أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. سورة يونس عليه الصلاة والسلام داغي تريان ودرين نمبر آيات ولقد بوأنا يقينا من غزور كدو بني إسرائيل بني إسرائيل تمبوء صدق زي مزيدار أو درشتياو ورزقناهم من أغيل رزق وركدو من الطيبات دپاکو شزون خراکونونا فمختلفون أغي اختلاف ونك حتى جاءهم العلم تردي چراغ أغي تعلم أو پويا إن ربك يقضي بينهم بشك استعرب فسلك يدوي بمنسك يوم القيامة ورز القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فأغسك يدوي بأغيك اختلاف كو د بني إسرائيل حال رست د غركيدلو د فرعون آيات كي انعامات إجمالية لن بيانيجي الله صدق د رشتيا وزيور رشتيا سته ويريكيگي معنا مزيدار لكا مخرج صدق جو قرآن كريم كشت مدخل صدق مدخل صدق قدم صدق مبوأ صدق مزيدار زي دا کم زیو چې الله بنی اسرائیل ته ورک مزیدارو یا د شام زمکه ده یا د مصر ده د عربو عادت دا دی چې د یو څه صفت کوي یا مدح کوي نو هغې سره د صدق لفظ راوړي حتی جاءهم العلم اختلافات دوی کې کله پیدا شو اختلافات پکې نو تر دې چې علم تراغی یعنی سرد علم سرد پوی اختلافات دوی شروع فیصله به الله کوي چې څوک په حق څوک په ناحق فإن كنت في شك کچرته یې ته په شک کې مما انزلنا الیک دا اغه نه چې مونږ ته د سنازل کړی دي فاسأل الذين يقرؤون الكتاب ته پوښتو کد اغه کسانو نه چې کتاب لولي من قبل کستان مخ کې لقد جاءك الحق یقینا تا ته حق راغلی دی من ربك استاد رب د طرف نه فلا تكونن من الممترين مکیږه ته د شک کوونکو نه په دې حق کې مخکی آیات کیو الله او فرمایل بنی اسرائیل اختلافات کله شروع کړل سرد علم
سرد پوی دلبازی فرقواریت اختلافات شروش اختلاف سببی د شک د پاره چې اختلافات پیدا خلق شک کی پریوزی سوک با فحقی د چاو منو چا پس روان شو شک با پس زائی لکیگی د حق پرست علماء و نبت پوس کی زړه کې دیو شک راغی یو مسئله کی پریشان شو د قرآن و د سنت عالم تکین شک بدل ختم کی نو نبی علیہ السلام ته یو توجیه په دې کې دا د خطاب هغه ته دی او ان راوړې د پیغمبر په شک کې نه خو ان راوړو کته په شک کې یې ځکه شک خوشته نه دا ان دلالت کوي چې شک دشته نه خو که په شک کې یې د هغه قرآن نه چې تا تم را لېږلې دی د قرآن په باره کې که ستا شک یې دا کوم قرآن چې تا ته نازل شوی دی چې دا به الله نازل کړی بی که نه بی حق بی که نه بی پیغمبر علیه السلام ته فرمایي نو که چېرته ستا دا شک وي نو شک به پسه ختمیږي فاسأل الذین یقرؤون الکتاب د هغه مولیانو علماو نه تپوس وکړه چې کتاب لولي ستا نه مخکې حق پرسته یهودو نسواراو نه تپوس وکړه حق پرست یهود او نسوارام دا وی چې دا قرآن حق کتاب دی پیغمبر ته ویل کته په شک کې شک کې خونو خو د تپوس د معلومات د پاره حق پرست یهود نه تپوس وکا هغه هم دا وی چې دا کتاب آسمانی کتاب دی دا یو معنا ده دویم معنا د شک د زړه تنگواله بوج چه و توی پیغمبر تا اللہ وی خطاب پیغمبر تا دی فَإِن كُنْتَ پِشَكٍ كَپَشَكِ پروتی زړه دی را تنگ دی زړه کی دی بوج دی ولی دی زړه تنگ دی خلق دی مخالفت کی خلق دی نمانی خلق دی تکنزل کی نو صبر کوا ولی فسأل الذین یقرؤون الکتاب دی یهود و نسواراو دی حق پرست و علماو نتپوسو کا چې تا نه مخکې کتاب ورکړی شوی دی هغوی به هم تا ته ووایي چې د پیغمبرانو سره خلک دشمني کوي خو پیغمبران صبر کوي نو ستا د تسلۍ د درکولو دپاره د یهودو علماو د حق پرستو نه تپوس وکړه هغوی به تا ته د صبر وینا وکړي درېمه توجیه په آیات کې دا ده چې دا آیات پیغمبر سره خبرې نه کوي خطاب پیغمبر ته نه دی خطاب مشرکانو ته دی اے د مکې مشرکانو اے ابو جهل او مشرک که ته په شک کې پروت یې مما انزلنا الیک دا کوم قرآن چې تا ته نازل شو دا قرآن چې راځي او ته نه مني نو که ته نه مني فاسأل الذین یقرؤون الکتاب من قبلک تا نه مخکې چې یهود او نسواراو سره کتاب دی د هغوی نه تپوس وکړه هغوی به هم تا ته ووایي چې دا پیغمبر په حق دی دا قرآن په حق دی په دې کې شک مه کوئ یهود هم دا اقرار کوي نو د آیات خطاب او خبرې به د مشرکانو سره شي دا درېمه توجیه ده فلا تكونن من الممترين شک مکه وک پیغمبر سره خطاب مراد بت امتی شي یا فلا تكونن من الممترين اے کافر شک مکه وا ولا تكونن او مکه گت من الذين اغا کسانونا کذبوا بآیات الله چې تکذیب کوي د الله د آیاتونو قران نه مني د قرآن نه انکار کوي مقابله کوي د اغوی د ډلې نه مکیږه د اغوی مرګره کیږه ما فتکون من الخاسرین شی به ته د تاوان والاونه تاوان به وکي په دې کې دا تفرید په شک کولو باندې شک چې دی سبب دی د تکذیب د شک د وجه نه سړی منکر شي او د شک د وجه نه به انسان په تاوان کې پریوزي تاوان به وکي ان الذين حقت عليهم كلمه ربك يقينا هغه کسان
چې پوره شوې ده په هغوی باندې فیصله د رب ستا لا یؤمنونه هغوی ایمان نه راوړي ولو جاءتهم کل آیه اگر چې راشي هغوی ته هر معجزه حتی یرو العذاب الالیم تر دې ایمان نه راوړي تر څو چې وویني دردناک عذاب لرا د مشرکانو دا شک دومره پوخ او مضبوط شک دی په قرآن کې چې الله به فیصله وکړه چې بس دوی له د ایمان توفیق نه ورکو الله چې په چا فیصله پوره کړې ده نو هغوی ایمان نه راوړي هر معجزه چې راځي نه مني تر څو چې عذاب علیم دردناک عذاب نه راغلی هغې پورې دوی ایمان نه راوړي فلولا کانت قریه نو ولې نه وه د یو کلي والا آمنت چې ایمان یې راوړی وی فنفعها ایمانها او فیده ورکړی وی هغې ته ایمان راوړلو الا قوم یونس مگر قوم د یونس علیه السلام لما آمنو کله چې ایمان راوړو کشفنا عنهم عذاب الخزي موږ لرې که د هغوی نه عذاب د شرمندګۍ فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې ومتعناهم او موږ هغوی له مزې او فیدې ورکړې الی حین تر یو وخته پورې د یونس علیه السلام د توبې د قوم د توبې تذکره ده په دغې خلکو کېم شکو یونس علیه السلام یې نه منو دروغ یې ورته ویلې د یونس علیه السلام خبرو ته خو په آخره کې ایمان راوړو توبې اویستله د یونس علیه السلام قوم ته د ایمان او توبې فایده ورکړه په کلو کې یو کلی ولې داسې نه و یعنی یو کلی هم داسې نه دی تیر شوی چې هغوی د عذاب په وخت کې ایمان راوړی او ایمان فایده ورکړي د یونس علیه السلام د قوم نه سیوا سوال دا دی چې عذاب راشي بیا خو ایمان فایده نه ورکوي لکه فرعون چې غر کېده ایمان یې راوړو خو فایده ور نه کړه نو دې خلکو لا د عذاب ایمان څنګه فایده ورکړې ده جواب د یونس علیه السلام قوم د عذاب نه مخکې ایمان راوړو په عذاب کې نه دی راوړی د عذاب علامات چې ولیدل ایمان یې راوړو لکه اوس نور چې کله د مغرب نه راوخته او یا عیسی علیه السلام راغی یا دجال راغی یا دابة الارض پیدا شو بیا به ایمان فایده نه ورکوي اوس هم د قیامت علامات خو شروع دي وړې وړې علامې شته اوس ایمان فایده ورکوي د یونس علیه السلام قوم چې ایمان راوړو د عذاب وړې علامې ولیدلې لوی عذاب لا نه راغلی مثلا عذاب لانو شروع شوه چې یونس علیه السلام د کلی نه اوته هجرت وک دوی چې وکتل چې یونس خو زمونږ نه اوته نبی نشته بس دوی توبه وکړه دوی پوه شو چې اوس به عذاب راځي عذاب خو لا راغلی نه دی راغلی عذاب کې ایمان فایده نه ورکوي خو دلته عذاب راغلی نه دی د یونس علیه السلام قوم چې دی لما آمنو ایمان یې چې راوړو موږ ته عذاب لرې د دنیا د الله د سي عذابونه چې انسان په دنیا کې مو شرمای او په آخرت کې ومتعناهم الی حین تر یو وخت پورې مې اغوی ته فایده ورکړي فایده دا معنی بیا مې په دې ځمکه کې آباد کړل فصلونه بچی نعمتونه خوراکونه مې ورکړه د توبې نه پس ولو شاء رب کچرته غوښتل ستا رب لآمن من فی الارض ایمان براوړې وه هغه چا چې پزمکه کې دي کلهم جميعا طول په یو ځل اف انت تكره الناس نو آیا ته زور کولې شي په دې خلکو حتا يكونوا مؤمنين تر دې چې دوی مؤمنان شي تسلی ورکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې ایمان د الله په خوخه دې ستا په خوخه نه دی کله غواړي د ځمکه ټول مخلوق به په یو ځای مؤمنان شي په زور ایمان په سر چاته به د بره نه یو عذاب داسې ونیسي چې منی که نه منی ټول به مسلمانان خو الله د زور ایمان نه غواړي د مجبورۍ ایمان نه غواړي الله خلکو له اختیار ورکړی دی په دنیا کې خوښه
جدسزي او قدسزي وهديناه النجدين دولار دي لهدايه بلا رزي كده گمراهي بلا رتب خلق زور كه چدي مؤمنان شي يعني استاب زور دا خلق ایمان نشی راوڑلی تر سوچی دا اللہ خوخ اپا کنی راگلی اللہ چی اغواری ایمان براوڑی نور زور ایمان قبلی گیم نا او پا زور سوک ایمانم نراوڑی وما کان لنفس ان تؤمنا نشی که دلی دیو نفس دا پارا ان تؤمنا چی ایمان دی راوڑی الا بی اذن اللہ مگر دا اللہ پا توفیق باندے بے دا اللہ پا حکم بے راوڑی ویجعل الرجس اللہ بوا چھئی پلیتی علی اللذین پا حق کسانو لا یعقلون چھ عقل نلری مخ کیوئے لچی اس سوک دا اللہ دا خوخینا بغیر ایمان نشی راوڑلے وزدلتا دا اغی نور تفصیل کی دا یو نفس دا پار دا ممکنہ ندہ چه ده الله ده حکم نبی غیر ایمان راوڑی چه الله اجازه ونکی الله مدد ونکی الله توفیق ورنکی الله و تپزڑکی وانه چه سوک ایمان نشی راوڑی کنه پلار به نبی او زوی به کافری پلار به عالمی زوی به کافری پلار به عالمی زوی دمش پلار عالمی زوی لوفرش ولی ده ایمان ده الله پا خوخه ده ده پلار ده پیغمبر ده عالم پا خوخه نده پلیتی اللہ پا آغا خلقو ورا چی عقل چپکی نی پلیتی نسا مطلب دا پلیتی مانا دا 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 شرک پلیتی پا بی عقلو کیڑی رئی یعنی هر مشرک چی دے پلیت تے دا شرک دا وجه نا ولی دا بی عقل دے قمقل لے مشرک چی اخیار وے قبر تا بی سجدہ کولا مشرک کی چی عقل وے مڑی تا بی سجدہ کولا مشرک کی چی عقل وے بت تا بی سجدہ کڑے وے مشرک کی چی عقل وے بندہ تا بے سجدہ کرے و مشرک بے عقل دے لیوانے شوے دے اللہ پی ذکر دے شرک پلیتی وروا چولا و مشرکی اِنَّ وَالْمُشْرِكُونَ نَجَسٌ پلیتی کی گندیک قُلِ انظُرُو ورتو آیا اگوری ماذا فی السماوات والارد سمرد اللہ دا قدرت دلیلو نشتا پا اسمانو نوزمکا کی وما تغنی الآیاتو خو فیدن ورکی دا دلیلون ونو ذرو او پیغمبران عن قوم اغا قوم تلا یؤمنون چی ایمان نراؤلی منکرینو تا اللہ رب العالمین دعوت ورکی پا دی اسمانون از مکہ کی تاسو اللہ پی جندلیش دا اللہ دا قدرت نخی آیات دلیلون اشتا خو کم قوم چی ایمان نراؤلی نظر یرا ورکون کی پیغمبران او معجزی دلائل داولا حس فیدن ورکی فهل ينتظرون ندوی انتظار نکی الا مثل ایام الذین مگر پشانت دا ورزو دا اغا کسانو خلو من قبلهم چه مخ کی تیر شوی دی دوینا قل فانتظرو وردو آیا انتظارو کی انی معکم من المنتظرین زمتا سر انتظار کوما پا آیات کی تخویف دا عذاب دنیوی اے دا مکہ مشرکان یا ہر کافر توئی تو چی ایمان نراؤڑی چیشی تا پتا مناست دا چی خبری انتظار کے ولی نراؤڑی دا یو خبری انتظار کے چی دسی ورزی در باندی اللہ راولی لکا مخکانو خلق پشانتی ورزی مخکانی خلق سو کیا دی دا عادیانو سمودیانو دا نوح علیہ السلام قوم دا لوت علیہ السلام قوم دا فرعونیانو پشانتی ورزی قواری دا عذاب دا ہلاکت بس انتظار کوئی زم انتظار کوم اللہ بتا صبح دی عذاب راولی ثم ننجی رسولنا بیا منگا نجات ورکو پا عذاب کی رسولنا خلو پیغمبرانو تا والذین آمنو او اغا کسانو تا چی اغی ایمان راوڑے دے کذالکا دق قشانتی حقا علینا لازم دا پا منگ باندی ننج المؤمنین چه نجات باورکو مؤمنانو تا مؤمنانو تا زیر عذاب چه رازی بچکی گی سو پیغمبران او مؤمنان بچکی گی پیغمبران او داغ بچ مؤمنان مجرمان تباش تلح
الحمد لله يهديكم الله ويصلح بالكم. نو عذاب چراش پیغمبران او مومنان ته الله نجات ورکی. كذلك دق شانت الله كي حقا علينا لازم دي الله ويبما الله باندې ورچا په زور لازمی کړي نه ده په زور په منل نه ده چې ته به مؤمنان بچکه الله د خپل رحم د خپل فضل د خپل مهرباني د وجنا په ځان لازمه کړي ده چې مؤمن له نجات ورکو. كتب على نفسه الرحمه الله په ځان لازمه کړي ده چا په زور لازمه کړي نه ده. قل يا ايها الناس ورتو اي انسانانو ان كنتم في شك که چرت تاسو په شک کې من دین زما د دین نه فلا اعبد الذين زه عبادت نکوم د هغه خدایانو تعبدون من دون الله چې تاسو عبادت کوئ د الله نه سوا ولكن اعبد الله الذي لكن زه عبادت کوم د الله هغه ذات يتوفاكم چې په تاسو باندې مرګ راولي وامرت ما ته امر شوی دی ان اكون من المؤمنين چې زه به یم د مؤمنانو نه. پیغمبر ته حکم دی چې توحید او عقیده خپل ښکاره کا. اے انسانانو زما د دین نه خو تاسو شک کوئ نه منئ دروغ د تخکاری سید ته نه ښکاري خو تاسو چې د کومو خدایانو پیرانو مړو ژوندو زیارتونو اولیاو پیریانو شهیدانو غازیانو عبادت کوئ زی عبادت نه کوئ زه د هغوی په نوم شکرانه نه وړم زه د هغوی په نوم باندې منښت او نظر نه کوم زه د چا عبادت کوم د هغه الله چې خلق وجني او ما ته امر شوی زه به مؤمن یم وان او ما ته ویلی شوی دی اقیم وجهکا چې برابر که خپل ځان لدین دین ته حنیفا او کلک شه د الله په دین ولا تکونن من المشرکین او مکیږه د مشرکانو نه دا وان چې دی وان اقیم دا په هغه عمر تو باندې عطف دی ما ته ویلی شوی دی چې خپل ځان دین ته سیده کا او په دې دین کلک ودرېږه او د مشرکانو په ډله کې مه شاملېږه ولا تدع من دون الله او ما ته ویلی شوی دی چې مه راغواړه چغې مه وهه د مدد د الله نه سوا ما هغه چا ته لا ینفعک چې نه تا ته فایده در رسولی شي ولا یضرک او نه ضرر او نقصان در رسولی شي فان فعلت که دا کار دې وکړه فانک اذا من الظالمین ته به په دغه وخت کې شې د ظالمانو نه. رد شرک فی الدعاء د الله نه سوا بل چا ته چغې مه وهئ راورسېږي رامدد شي یا رسول الله مدد یا علی مدد یا حسین ولا تدعو ما ته الله دا ویلی دی د الله نه سوا به بل چا ته د رامدد شي راورسېږي لاس راواچې دا اوازونه به نه کوو ځکه نه پکې نفع شته نه نقصان. پیغمبر ته وایي که د الله نه سوا دې بل چا ته اواز وکړه ظالم بشي مشرک بشي پیغمبر ته وایي پیغمبر ته او د دې زمانې دا کمزور ګناهګار مسلمان لګیا دی شپه او ورځ مخلوق ته مړو ته زیارتونو ته چغې وایي لوی ځوانه دا تا سیبا پیر بابا کاکا سیبا پلانکیا او پلانکیا راورسېږي دا به نه ظالم کیږي دا به نه ګناهګاریږي. و ان یمسسک الله که در ورسی الله تا ته بضر څه تکلیف فلا کاشف له د دې تکلیف لری کوونکی نشته الا هو مگر دغه یو الله به لری کوي. و ان یریدک بخیر که الله اراده وکړي تا ته د خیر در رسولو فلا راد لفضله نشته واپس کوونکی د الله د فضل د پاره هیڅ څوک. یصیب به رسی الله دغه خیر او شر من یشاء او چاته چې وغواړي من عباده د خپلو بندگانو نه وهو الغفور الرحیم الله دې بخون کې مهربان. عقیده زده کا عقیده دا چې دنیا کې تا ته تکلیف در ورسېده مصیبت
دا به څوک لري کوي مشکل کشا څوک دی مشکلات لري کوونکي پریشانۍ لري کوونکي بیماری لري کوونکي غمونه لري کوونکي مصیبتونه لري کوونکي صرف یو الله دی او که الله دته د خیر اراده وکړي چې مالدار کوم دی بچی در کوم علم در کوم عزت در کوم نوم در کوم رزق در کوم د الله د خیر د نسوک واپس کولې نشي دسی ولی دسی مړی دسی مزار او بابا په دنیا کې نشته چې وای پلانکی له بچی زنه ورکړي پلانکی باندې چې دی فصلونه خرابوم د پلانکی چې دی بدن نه جوړ کوم دا هیڅوک نشي کول یصیب به دا خیر او دا زر یعنی دا تکلیف او خیر دوان الله رسی چاته چې وګاړي قل یا ایها الناس ورته وایا اے انسانانو قد جاءکم الحق یقینا راغله د تاسو ته حق من ربکم ستاسو د رب د طرفنا فمن اهتدى نسوک چې د دینه هدایت والی فانما يهتدي لنفسه یقینا فائدہ د هدایت د خپل ځان د پاره ده ومن ضل او سوک چې واوړې د بیلار شه د دې هدایت نه فانما يضل عليها وبال او تاوان د بیلار کېدل به په دې انسان وي وما انا عليكم بوکیل او نه يم زستاسو ذمہوار ترغیب ورکه قران کریم ته حق راغه قران ستاسو د رب د طرفه کله دې قران نه چا هدایت واغسته هدایت تی راونی هدایت تی اومند هدایت تی پیدا ک غټه د ځان ده که څوک تی گمراه تاوان د ځان ده پیغمبر ذمہ وار نه دی چې د خلکو زړونو ته به ایمان کو زیدا ذمہ واری د الله ده وتتبع ما یوحا الیک روان شه د هغه پسې چې وحی کیږي تا ته واصبر او صبر کوا حتى يحكم الله تر دې چې فیصلو کی الله او هو خير الحاکمین الله دې غورا د فیصلو کون کو نا تسلی پیغمبر ته تشجی بادری ور کوي تکړه شه وحی بس روان شه او مصیبتونو پروپاګاندو کنزلو تهمتونو بدنامو صبر وکا الله فیصله کوي الله غورا فیصله کوي ځکه د الله فیصله په عدل ولاړ دي د الله فیصله په انصاف ولاړ دي نو سورۃ یونس علیه الصلاۃ والسلام په دې ځای باندې ختم شه.